استعمال داسې شو چې په میلیون میلیونز کې د فالوورز جوړولو لپاره اما نوی نسل شاهزاده چې دی هغه دې نه خبر نه دی چې هغه د خپل د څلور ګیر چاپیره چار دیواری عزت لګیا دی پامالی هغه داسې حرکتونه کوي هغه داسې خبرې کوي نن سبا زه چې په خپل کور کې د خپل ورکوټو بچو سره هم ناست یم نو کیدای شي چې په روټۍ کې هغه ماتې پسه وا دا باسې ګپی دا د مونږ سلوګنز جوړ شوي دي تاسو دې خبرې گوایي کنی ایمانونو یې گوایي کنی دا سلوګنز دي مونږه دا د مونږ د پښتنو دود دی دا د مونږ د پښتنو دستور دی نو که دلته کې یو کس داسې شاهزاده را پاسېدو چې هغه دا ګام پورته کړو چې زه خالص د پښتو شاعري روچتوم خالص د پښتو په هنرمند ویم او بیا هغې مانې تیاروم نو هغې پسې مونږ ملنډې کوو هغې پسې مونږ پیشاړې کوو خو څرګنده خبره دا شوه چې تاسو پښتو پرېږدئ همدغه رباب په ځای مانې به زه ګیټار په غېږه کې واچوم کې به دم ځانته بیا به تاسو داد ورکوئ نو دا ملګري چې تاسو اونه روزئ دا تاسو اونه ستایئ دا به څوک ستایي د دې دپاره او بهر نه څوک راځي بیا یو ګام پورته شو نو پرېښوئ ده چې لغونې الوتته خو یې پرېږده که نه چې لغونې پرېښ وکړي وزرې وکړي چې لغونې را واخلو ځي یې دوو کالو ماشوم خو چې کوم دی هغه خو ایله د خړپوسو نه پاپلې پل واخلو پل د بختورو واخلو تاسو یقین وکړئ زه دې وخت کې ستاسو په وړاندې په دې سټیج باندې ولاړ د تېرو شلو کالو را هسې دې هنر سره تړلې د یو هنرمند په حیث باندې دا خبره ډیر په داوی سره کوم وختي دلته د سوات ته د راتګ نه وړاندې نن په سوابه کې شاه منصور کې د خدای بخلی هنرمند کفایت شاه بادشاه په حق له تعزیتي غونډه وه په هغې کې نورالامین یوسفزئی صاحب سره ناست وم هغه ډیره مستنده لنډه خبره وکړه خو ډیره قیمتي خبره وکړه وی زمونږ په لاسو کې دا آلات ټیکنالوجي چې څومره ترقی وکړه وی زمونږ په لاسو کې موجود دا آلات او گیر چاپیره دا حالات او بیا ورسره د مونږ د کل خیالات دا درې واړه بالکل نشي رایوځی کېدی ځکه چې په تیرو لسو کالو کې ټیکنالوجي په دنیا کې دومره ترقی وکړه چې دوه سوه کاله مزل وشو د بده مرغه مونږ په داسې حالات سره مخ وو چې مونږ په هغې کې د خپل نوي نسل تربیه اډو اونکه چې مونږ داسې تربیت کړی وې چې بچې سالا وسته به د ټیکنالوجي والا یو داسې سیز راځي چې په هغې کې تا څه قسمه خبره یو ځل اوکه یا دې ولیکله هغه به د هغې د ریکارډ برخه جوړه شي او تر قیامت پورې به هغه دغلته موجود وي هغې په وجه باندې ما هغه متل ذهن ته رالو وی هغه نادیده وکړه ماشوم وشو نو په ښکلولو یې مړ کړو مونږ پښتنو سره د بده مرغه دغه دی مونږ سره آلات دار الله استا حالات بیا سرنګ راغلی دي او خیالات مونږ ته کم ملاو دي دلته کې چې یو خبره په دې ځای کې اوشي او په کیمره کې ریکارډ شي مونږ د قوم دا بدبختی روانه ده چې هغه د تا خبره صرف په دې نیت باندې اوري چې دې په جواب کې به زه څه ویم په دې نیت باندې هیڅوک هم خبره نه اوري چې دا کس ماته لګیا دی دې ویل څه غواړي په کم نیت باندې لګیا دی د مقصد څه دی تاسو یقین وکړئ چې د تیرو ادوارو کې اوس په دې سټیج باندې چې تاسو وینئ مونږ بیا بیا وایو چې د انګازې زیاتره موسیقي چې کوم ده هغه د استاد شاکر زیب صاحب د ګوتو نه اوزي استاد شاکر زیب صاحب په حق لچا ته پته ده چې د 2000 اووم نه پسته کله د موسیقۍ د انډسټری داسې وده یا دوام وموندو په هغې کې ټولو نه زیات اعزازات چې کوم دي نو هغه د دې هنرمند په برخه باندې دي ده چې د موسیقۍ د انډسټری ته څومره وده ورکړې وه خو که بیا حالات بل شان شو دې په کور شو نو یو کس هم داسې نو چې هغه دا رعایت کړی وی چېرې یو هنرمند و هغه تقریبا شپږته کاله د انډسټری کې د هنرمندان د هغه په وجه باندې په سوونو خلک په روزګار لګېدلي وو نه دغه ریکارډ مونږ سره هیڅ قسمه نشته دی تیر شوي ادوار هیڅ قسمه تاریخ نشته دی اوس که دا یوه هڅه د انګازې په نامه باندې یو ګام پورته شوی دی چې هغه د خپل خالص پښتو هنرمند لیکوال هنرمندان یا د ساز غږونکي اولسی چې هغه د پښتو نمائندگی کوي نو که هغې په حق لمانې زه یو خبره کوم نو هغې پسې به ته پیشاړې کې یا به ملنډې کې که دغه خبره مونږ دلته کې په انګلیش کې کړې وې
چکنہ ٹونائٹ وی آر ہیئر ٹو ڈو دس اینڈ دس اینڈ فلا اینڈ فلا اینڈ فلا نو کی دیشی چھ انٹرنیشنل کمنٹس پہ مرات او دے ما اما بدبختہ قوم چھ دال سیزی پلاس کی دی بتش دا شی داستو وے کلک کولو دا شی زکا چھ دیا گا انگلیش جواب خود لکلے نشو نو دبا صرف داز داسے کولو ادین اما لنڈ جوڑا شوا ادی سیز دا استعمال دا سی شو چھ پا ملین ملینز کی دے فالوورز جوڑا ولو دے پارا اما نوی نسل شہزادہ چھ دیا گا دین آڑو خبر ندے چھ اگر دے اخپل دے سلور گر چا پیرا چار دیواری عزت لگیا دے پا مالی اگر دا سی حرکتو نہ کئی اگر دا سی خبری کئی نن سبا زچ پا خپل کور کی دے اخپل ورکوٹو بچو سر ہم ناستے ما نو کی دیشی چھ پر اٹھائی کی اغماتی پاسا وا دا باسی گپی دا دی مونگ سلوگنز جور شوی دی تا سوی دی خبری گوایی گنے ایمانوں نے گوایی گنے دا سلوگنز دی مونگا دا دے مونگ دے پختونو دود دے دا دے مونگ دے پختونو دستور دے نو کدل تا کیو کس دا سے شہزادہ را پاسی دو چھے اگر دا گام پور تکو چیزا خالص دے پختو شاعری رو چھتوں خالص دے پختو پا ہنرمند دے ویم او دبا غی مانے تیارو ما نو اگی پسی مونگ ملن دے کو اگی پسی مونگ پیشاڑی کو خو سرگن دا خبر دا شو چھتا سو پختو پری دے ام دا غربا پزے مانے بزر گیٹار پا غی گا کی واچو کی بے دم زانتا بیا بے تاسو دا دور کوئی نو دا ملگری چی تاسو اون روزائی دا تاسو اونستائی دا با سوکستائی دیدے پارا بہر نسوک رازی خودے تاو گوری پا یو بل مانے نوری گوتی نو چی تاو مانگ خبرا چی مونگ پختانا دی بدا مرغا علمی وسط ہم مونگ کمی گی او دی مونگ حافظہ ہم لی رجاتا کمدا پینزل لسکال اوڑان دی سو اگا دی مونگ نئیر شو چی اس ننسا با بیا یو گام پورت شو نو پری خو دې چې لوګون الوت ته خو پری دې کنه چې لوګون دې پری خو کې وزر یو کې چې لوګون راوا خو لوزی ا دوو کالو ماشوم خو کم دې هغه خو لې خړپو سونه پا پل پل واخل پل دې بختور واخل دغه پل دې بختور واخل په دې دمر لګو ورزو کې انگازه چې کم دا دې خپل چینل چې دې نو هغه مونټایز هم شو په دې کې بډیر نیوی نیوی رنگونه تاسو وري